دویم مال لپاره داود په سټرایک باندې موجود سوهیل یو ډیر ښه شاټ سکس رنز فاست سکس دا سوهیل دریم مال لپاره سلام مال لپاره داود په سټرایک والا چار رنز گوڈ ویل لوز شاٹ ڈرائم بالا بالا پانچ جانی بس رائم آئین مہی سوہیل گریٹ سکس سکس رنز نیو اوور دا بار فضلِ حق بس رائم آئین موجود سوہیل سکس رنز گوڈ سکس موجود سوہیل Six. Two back sixes by Sohail. Great batting. Dream bala para FazleHaq. Pass strike bani mojood. Sohail lefty. Six runs. Hit trick of sixes. Three sixes by Sohail. Three back to back sixes.